دا اورگزای جنسیل اندینی تحصیل سره خونه یو دسه کله دا چې دا کله نن په جدید دور کې هم د بنیادی ضرورتونو چې په دې کې بجلی سړکونه او سکولونه اسپیټالونه ټلیفون او د اسکنو وبونه محرومه پاتې دا زئی ولس په دا حق لا دا سوای ښه دا رول ته بوخشي مور ډیر پیداره دغه چې دا خالب لونه بی بارور یو شی ورشه اوره ورته وکړي او بلداته دا بدلجی په سیک ویلي د غریب خلکو وزاره ورکه شوه دا او بل متدا تکلیف ته چې موږ لکه روډ کچاره په کار دي حکومت په شه دیبونه غبر وکي دا روډ وکړي بل موږ لکه کې کولارې مدنیاتي او بو زور زیاته ټیکادارانو نورو غریبانو خلکو واس نه بار دي دغه په کوغلو لوګان آباد مو ته روډ ډېر سخت تکلیف ته څه ډول یې پورې پوښ شویره پلتو ځایونه کې په خښې ویري اومبو علاقه روډ کچارې تقریبا وه کیلومتره نو دا به ډېر حکومت مهرباني وي څه مو ته دا به کې دا روډ پوښ کړي بل باکې پیپلین دې مو ته شویرې اوبو ډېر سخت مصیبات مو خبرې ټي وی ډېره شکریا ده کوم څه دلته راغی او دې ورځې لکه ته او دلته یو ګراوند نشته ورته کې انتها ټیلنټ موجود دی لیکن ګراوند نشته او دا ټیلنټ دغه پاتې نشي ورو کې پکار دې ته بهر ته وځي ګراوند منظور دې متوشي سی خو نه کې دا چې کم ځنګلونه دي په دې کټایي بو شروع کو او دا په مارکیټ کې خرڅو او خپل کوم سکیمونه دي هغه به دوه پیسو نه پوره کوو سید حسن محمود خیبر نیوز سراخونا اورگزای